ارمان ته بلنه ورکوم چې دریځ ته راسي. تشویق یې کړی پښتون ارمان ځوان شاعر ده، تنکی ځوان شاعر ده. تاریخ به ولیکي چې داسې زمانه وه دلته، تاریخ به ولیکي چې داسې زمانه وه دلته چې د نړۍ د هر قصابخانه وه دلته. تاریخ به ولیکي چې داسې زمانه وه دلته چې د نړۍ د هر قصابخانه وه دلته. زما قاتل به په جار وایي چې دوی نه پوهېدل، هم به د لوږې مړ کېدل، هم خزانه وه دلته. زما قاتل به په جار وایي چې دوی نه پوهېدل، هم به د لوږې مړ کېدل، هم خزانه وه دلته. د وطن خاوره مې زما په وینو ځکه سره وه چې د بادار او غلام کلکه یارانه وه دلته. د وطن خاوره مې زما په وینو ځکه سره وه چې د بادار او غلام کلکه یارانه وه دلته. د دې شهید جومات په ړنګ مینار خدا ولیکئ، رب ته سجده مو د وژلو بهانه وه دلته. رب ته سجده مو د وژلو بهانه وه دلته. بسم الله الرحمن الرحیم. په غونډه کې ټولو درنو راغلو مشرانو، ځوانانو او قدرمند توراب صاحب ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې ټول راته روغ جوړ او صحتمنده اوسئ. د هر څه نه مخکې توراب صاحب ته د هغه د نومول شوې ورځ ډېر مبارکي وړاندې کوم. خدای دې توراب صاحب ته ډېر عمر ورکړي. او دا چې موږ نن ورځ په دې غونډه کې د توراب صاحب د نومول شوې ورځ په لمانځلو په مناسبت سره راټول شوي یو او د توراب صاحب ورځ لمانځو، زه ډېر د خوشحالۍ احساس کوم. زه هیله من یم چې همداسې زموږ نورې هستیانې هم ونازول شي، لکه د بېلګې په توګه کاروان صاحب او داسې نور هستیانې چې هغوی ته هم باید ورځ ولمانځل شي. او دا د هر افغان حق دی چې خپل د وطن لالونه ونازوي، قدر یې وکړي او احترام یې وکړي. را بشم یو نظم ته او غواړم تاسو ټولو ته یې ډالۍ کړم. هیله من یم ستاسو د ټولو د خوښې وړ وګرځي، ستاسو د ټولو په اجازه. ته خبرې ته خبرې چې زه څوک وم، زه غازي وم، زه غني وم. ته پوهېږې چې اوس یم، ته پوهېږې چې اوس یم. زه د خپل ژوندون نه ستړی تش ولاړ یم لکه مړی. زه د خپل ژوندون نه ستړی تش ولاړ یم لکه مړی. زه په خپل ظلم کې سوځم، د دنیا ظلم کې سوځم. سرو لمبو پسې اخیستی د هر چا ظلم کې سوځم. زه په خپل ظلم کې سوځم، د دنیا ظلم کې سوځم. سرو لمبو پسې اخیستی د هر چا ظلم کې سوځم. ته خبرې چې زه څوک وم، ته خبرې چې زه څوک وم. د ګاونډ سیالانو سیالوم، پرمختګ په لور روانوم. ولسونه مو خوشحال و، لوړ الوت مو سره وکارو. ته پوهېږې چې اوس یم، زه د چا ازار وهلی غبرګو پښو باندې شل شوی. زه د چا ازار وهلی غبرګو پښو باندې شل شوی. نه مو درس نه مو کتاب شته، بې سواد رانه جوړ شوی. زه د رنځ په بستر پروت یم، نه الوت کړم نه ګرځېږم. د اغیار له ګواښونو، د ګاونډ له ستمونو، د تربور له پیغورونو. خپلې خاورې نه مو باسي، خپلې خاورې نه مو باسي. د ماجر نوم یې را کړی، زموږ وجود یې ټوټه کړی، د خپل ورور نه یې جلا کړی. خپلې خاورې نه مو باسي، د ماجر نوم یې را کړی، زموږ وجود یې ټوټه کړی، د خپل ورور نه یې جلا کړی. دواړه سوځو په ورو کې، د دښمن په سرو لمبو کې. دواړه سوځو په ورو کې، د دښمن په سرو لمبو کې. زه خو جوړوم دوی ناجوړ کړم، زه خو جوړوم دوی ناجوړ کړم. له ژوندون څخه یې موړ کړم، له ژوندون څخه یې موړ کړم. ستاسو د توجه نه نړۍ مننه. کور مو ودان، الله مو تل آباد او سرلوړي لره. مننه ډېره زیاته.